ملکان د دنګو غرونو لاندې اوسېدل کو د چرچل د یخ یخو هواګانو ته مخامخ زمت شازلمو د پاکستان په آزادۍ کې شہیدان پکی پراتلی والا پیر مزوانان او معشومان پکی پراتلی ملگر و رہیدلی سر گلان پکی پراتلی پتندو ایش کنوئی کنوئی اس زمین کا ہر ذرہ چڑھ رہا ہے وقت آگے بڑھ رہا ہے تم بھی آگے بڑھو اونچا ہو چو کن دھڑکن پیار ہے تیرا قدم قدم پر گیت رے